د قوشتېپې کانال په اړه تازه او نوی خبر. سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د قوشتېپې کانال د اندېښنې شریکولو لپاره ازبکستاني پلاوي کابل ته راځي. ازبکستاني رسنیو خبر ورکړی چې ټاکل شوي د قوشتېپې کانال په تړاو د تاشکند د اندېښنو د شریکولو لپاره د دغه هیواد یو پلاوی کابل ته راشي. په راپور کې د سرخندریا د جنوبي سیمې د قماندان او لوغ بیګ قاسموف له قوله ویل شوي چې دغه سفر به د روان زېږدیز کال تر پایه ترسره شي. تر دې وړاندې د سرپرست حکومت چارواکو ویلي وو چې دوی په آمو سیند کې د ګاونډیانو حقونو ته درناوی لري او هیڅ هیواد دې اندېښنه نه کوي. بل ښه خبر دا چې طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد په خپل ایکس په اړه لیکلي چې د دوی د استخباراتي ځواکونو له خپلو شخصي معاشونو څخه شاوخوا 40 میلیونه افغانۍ د هرات زلزله ځپلو سره مرسته کړې ده او دغه پیسې د مرستو د تنظیم کمیسیون ته سپارل شوي دي. برېښنا شرکت هم په ورته ډول د مرستې اعلان وکړ چې وروسته یې کارکوونکو وویل دغه پیسې د دوی له معاشونو څخه په زور ګرځول شوي دي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.